ملګرو فلمونه خو به تاسو ډېر کتلي، خو که د پشپ او د کې جی ایف په شان زبردست فلمونه سروایول کتل غواړئ نو راځئ نن د سره شریکو کلاشنکوف. کلاشنکوف د 1941 یو داسې فلم دی، یو داسې تاریخ دی چې د دې ټوپک د هسټری نه څوک هم نه معلومه نه دي، ماشوم ماشوم د دې ټوپک نه واقف دی. دا د هغه په اصلي ژوند باندې جوړ دی، دا کلاشنکوف په نوم باندې. کلاشنکوف د کلاشنکوف اصلي نوم د مالک کلاشنکوف و. په آرمی کې برتی شو د دې دپاره چې زه غټ شم او زه یو داسې شی جوړ کړم چې کم زما د ملک او قوم دپاره د جنگ په حالت کې پکار راشي، یو داسې ټوپک چې هغه انبریکیبل او انسټاپیبل وي، چې یو سمبل وي او ډېر خطرناک. د هغه محنت دا وي چې هغه څو کاله کور ته نه ځي او هغه په مات لاس باندې په زخمي حالت کې په یو فیکټری کې کار شروع کی او هلته کې د دې جوړول شروع کی. د ډېر محنت نه او د څو کالو د خواري نه پس اخیری هغه په ډېر لوی محنت سره ټوپک جوړ کی چې نوم یې هم د هغه په نوم کې دی، کلاشنکوف. او واقعي چې به تاریخ وګڼي چې او کلاشنکوف کلاشنکوف هو، یعنی AK-47 د هغه په نوم سره یادیږي. د هغې دپاره هغه جیلم وخوري، قیدونه م وخوري، سختۍ م وخوري، والم وخوري، خو هغه خپل انوینشن هغه نه پرېږدي، خپله خواري نه پرېږدي. او د هغه خواري نن زموږ مخامخ ته چې یو داسې ټوپک چې هغه په خورو کې، هغه په اوبو کې، په ګندونو کې وغورځو، خو چې د ده سپیر پارټ برابري دی به ډس کوي، دی به ودرېږي نه. یو داسې خطرناک هتیار چې هغه د لایف ټایم اچیومنټ ورته موږ ویلی شو، د هغه خواري موږ نن کتی شو، هغه نن موږ ته موجود ده د AK-47 په نوم باندې، یا د کلاشنکوف په نوم باندې. یو زبردست سروایول مووی AK-47 کلاشنکوف، په نیټ باندې په هر ځای کې اردو کې اویلیبل ده. تاسو زموږ په چینل باندې د پښتو ډبټ سانګ کتل، اون نه پس پس زموږ په چینل باندې تاسو د پښتو راتلونکي هیټ سانګ او یو داسې مووی کوم چې د هفتې ټاپ مووی، انشاءالله یو یو ویډیو به تاسو سره شریکوو. زموږ ویډیوګانې ضرور لایک او سبسکرایب کړئ. تھینک یو، لوی الله بابا.